خیال کا وخا لکه ځان په خوګ نکی ګوري ښه سړی روان دی چرته ځي دا چرګوټي ماشومان کوي او دا وګوره ټول ماشومان راوتی دي دا چرګوټو سیزن دی دې ټیم کې دا چرګوټي کیږي د ماشومانو ټولو کړی دي دا وګوري زمونږ د ابوبکر هم راغلی هلکه تم چرګان خوري همدغه خوري ښه او دا هادي راغلی دا ډېر زیات وران دی یار دې ټول ماشومان وهي ماشومان وهي چاووالی ته چاووالی دا ماشوم مې وواله یا او بس دغسې لینډ روان دی دا ماشومان دي را سره ټوله دوی هم راوتي مونږ هم راوتي وو دې ماشومانو له چکر ورکوو څوک وواله هادي څوک وواله جونی چې وواله ښه جونی چې وواله وران دی که نه هادي ماشومان دي دا یو پکې ډېر وران دی ښه دې ټول ماشومان وهي هلکه بیا بیا نه وهي ښه صحیح ده فوجي دې زوی ته دې وګوره ډېر وران دی ښه دا ماشومان وهي دغه ځونی شی وواله واره جاړي او دا زمونږ پټي وي ښه هغه زوره چې صاحب هم پکې ګرځي دا وګورئ ماشاءالله پټي ډېر ښایسته ښکاري دې ورځو کې ښه ماشومان پکې څومره خوشحاله وي وګورئ بس دا وړه ویډیو هم در سره شریکه کړه دې ته وی ویل چې لایف دا تاسو پار څه قبول او منظوره کړه هلکه ته څه خوري ته څه خوري څه لیکلې ما هم خوري مچان ډېر زیات دي ښه دې ورځو کې یا ته چرته ځې هلکه ته چرته ځې ابوبکر چرته ځې راشه واپس راشه راځه لاجه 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 وای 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 ولې ته ګرځېدی شې ګرځېدی شې چا ته چغې وې چا ته چغې وې وای بابا بابا ته چغه ووشه به ځه چغه واورده ګوره واړه ډېر زیات خوشحاله دي ښه دی ښه موسم کې ډېره ښایسته هوا لګي دا وګورئ سپین وی یې سپین کا لکه دا وګورئ ښه ماشومان لګیا دي چرګان سپینۍ ته م ورځي ښه شابه ته م ورشه سه شابه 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 انا